علامه احمد علي لاهوري رحمه الله دريوبن اکابرو کې لوی مفسر طول عمر د الله د قران تفسیر پر کړی هغه بداوی که زمانه څوک دا تاسو کې چې په تمام قران کریم کې چې الله سي ویلي دي نو د ټول قران کریم نه مزامینو نیچور ما ته په یو دریو ټکو کې بیان کا زه ورته ویل شم یو ورځ چې چا تاسو کې حاصل راته ویوای کنه وای الله کو راضی کرو عبادت سے اللہ کے نبی کو راضی کرو اس کی اطاعت سے اور اللہ جل جلالہ کی مخلوق کو راضی کرو خدمت سے دا اللہ عبادت دا رسول اللہ اطاعت اور دا اللہ دا مخلوق خدمت دا قرآن خلاصہ دیتا دین ہوئی دیتا اسلام ہوئی دیتا انسان ہوئی دا انسانیت